زما نوم ډاکټر اسما خان دی. زه د NHS یو ډاکټر یم او د کولمو کینسر سکرینینګ پروګرام پارتنرشپ کې کار کوم. دغه ویډیو ستاسو لپاره د کولمو کینسر سکرینینګ پروګرام کې حصہ اخیستو لپاره ده. دا کټ تاسو ته په ډاک باندې به میلاو شي او سکرین باندې به تاسو ته کټ ښکاري تخکسه ښکاري. د کولمو کینسر سکرینینګ پروګرام دراصل د NHS یو کمپین دی چې موږ د کولمو کینسر معلومات کولی شو د علامات کېدو نه مخکې. په دې په وجه ډېره اساني شي چې موږ ستاسو مدد کولی شو او ستاسو ژوند محفوظ کولی شو. د کولمو سکرینینګ کټ تاسو ته به هر په 2 کاله کې ملاویږي به که ستاسو عمر 80 کاله او 40 کاله دی. په آینده په 100 کالو کې د دې عمر رینج کې به لږ کمی راشي. خو د پریشانی خبره نه ده که ستاسو عمر 50 کاله دی او تاسو ته کټ میلاو شو او که ستاسو عمر په دې رینج کې دی او تاسو ته کټ نه میلاو شوی نو تاسو موږ ته فون کولی شئ په دې نمبر باندې 0800 90 او دی به تاسو ته ډاک باندې به کټ راولیږي. تاسو موږ نه کټ هم غوښتی شئ که ستاسو عمر 15 کاله دی او تاسو حصہ اخیستل غواړئ دی په سکرینینګ پروګرام کې. تاسو ته سکرین باندې به فون نمبر هم ښکاري. د کولمو سکرینینګ کټ تاسو به په خپل په کور کې خپل فرصت کې به کوئ. دغه ډېر صفا سوتره کټ دی. دې دپاره تاسو لوی بول پکار دی او دا به تاسو په خپله کوئ. دا خبره یاد ساتئ دا سکرینینګ کټ هغې خلکو دپاره دی د چا چې څه علامات نی. که ستاسو څه علامات وي او دا په 3 هفتو نه زیات وي او نو تاسو له پکار دی چې خپل GP سره رابطه وکړئ. علامات نه مطلب دا دی که تاسو تلوي بول ډیر زر راځي او تاسو پکې وینه وکړه یا لوی بول ځای نه وینه راځي پس تاسو خېټه کې درد دی یا تاسو ته غدود محسوس کیږي او تاسو وزن ډیر کمیږي یا تاسو هر وخت ډیر ستړي یې. دا ډیر ضروری دی چې تاسو خپل GP سره رابطه وکړئ او تاسو ورسره اپاینټمنټ بوک کړئ چې څومره زر کې دی شي که تاسو د علامات وي. تاسو له پکار دی چې تاسو په دې ټیسټ بوتل باندې تاریخ واچوي چې په کومه تاسو دا ټیسټ کوئ او په کومه تاسو دا سیمپل پکې اچوي. په دې کټ باندې به تاسو ته پوره معلومات لیکلي وي چې څنګه به دا ټیسټ تاسو کوئ. ځان سره به دا کټ باتروم ته یوړئ او دې کې به د نرۍ غونته پلاستیک شانته ډبې هغه به هم ځان سره یوړئ. په دې کې به د پلاستیک ډبې کې به تاسو خپل لوی بول سیمپل اچوئ. خو خیال ساتئ چې د لوی بول سره اوبه ونه لګي. دا ټیسټ کټ بوتل به کولاو کوئ. دې کې به یو سټیک هم وي. په دې باندې به لږ شانته سیمپل ولګوئ او بیا به دا سټیک واپس په بوتل کې به ور واچوئ او دا بوتل به ښه په مضبوطۍ بند کړئ. دې سره به مخکې نه یو لیفافه هم وي. په ډاک باندې به تاسو او هم په ټیکټ په هم لګېدلي. بیا به تاسو چې لیفافه بنده کړئ دغه لیفافه به موږ ته راویلیږئ. د کولمو کینسر سکرینینګ پروګرام والو ته به یې راویلیږئ. یو ځل چې ستاسو سیمپل د کولمو کینسر سکرینینګ پروګرام والو ته میلاو شو هغوی به یې چیک کوي. هغوی به تاسو سره رابطه کوي ستاسو ریزلټ باره کې. که ستاسو ریزلټ نیګیټیو وي یا که نارمل وي نو بیا به 2 کاله پس تاسو بیا دا ټیسټ کوئ. که ستاسو ریزلټ پازیټیو رالی یا ریزلټ هم خراب رالی نو د کولمو کینسر سکرینینګ پروګرام به تاسو له اپاینټمنټ بوک کوئ ډاکټر سره یا نرس سره او که تاسو ته انټرپریټر پکاري پښتو ژبې والا هغه به هم هغوی ارینج کوي. دا د کولمو سکرینینګ کټ مکملول ډیر زیات ضروری دی. دا ستاسو صحت لپاره دی او NHS تاسو ډیر خیال کوي. که تاسو ته نور څه معلومات پکار وي تاسو موږ ته په دې نمبر باندې فون کولی شئ 0800 او که تاسو ته نور څه معلومات پکار وي تاسو خپل GP سره رابطه کولی شئ. ډیره مننه.